د غنی بابا نظم دی چې سرنامه د ارینی ما ته ځان وخایا او دل غنی خان ترجمه کړی دا چې اول سترګې ستا د لیدو خورا دا ارینی درخواست موسی علیہ السلام الله ته کړو چې ته ما ته خپل ځان وخایا. نو د ځان د خور د پاره غنی خان کمی خبرې کوي چې ستا سره څه په کار دی وړندې چې ته لایق شې چې خپل رب ووینې. غنی خان وای زه خو ساز او سرور او خمار پی جنم یا لیلا پی جنم یا ایاز زه خو غم او ور او دلدار پی جنم یا رقیب پی جنم یا غماز. غنی خان الله سبحانه و تعالی ته مخاطب دی او په دې خبره پوه دی چې د انسان راتګ د دنیا ته د څه د پاره شوی دی، د انسان نه څه مطلوب دی الله ته او په ده باندې څه ازمایش راغلی دی. دا هم دغه دی چې انسان کله د دنیا ته راشي او په ده باندې د خپل رب د طرف نه د احسانونو د نعمتونو بارانونه کیږي او د هغې په بدل کې د دې محسن او د خپل رب سره مینه شروع کړي، ځکه چې د الله نعمتونه ډیر زیات دي او ډیر قیمتي دي. نو قیمت یې ته په عبادتو باندې په ذکر باندې او په مراقبو باندې نشي حاصلولی. دا موږ چې ورته کوي مراقبې او مراقبه خو قربت ته کنه، نو دله به ته څه ورکې؟ الله بې حسابه نعمتونه ورولي په انسان باندې. نو د دې دپاره به الله زموږ نه څه غواړي؟ نو هغه هم یو قیمتي څیز غواړي او هغه ده زړه، یعنی د زړه نه مینه الله سره. غنی خان الله ته وایي چې الله تا خو زه رالیږلی دی دپاره یم چې زه دې ستا سره مینه وکم، زه دې تا وپیژنم، ستا معرفت زه حاصل کما. خو دلته کې زما سره بله معامله ده، ځکه چې زه خو ساز او سرور او خمار پیژنم. زه خو چې راغلی یم نو دلته کې زه په خپل ژوند کې ساز د سندرو ساز چې دی، یا مونږ ورته خوشحالي به ووایو، خوشحالي بیا سرور د خوشحالۍ نه چې کوم لطف حاصلیږي هغې ته سرور وایي، هغه پیژنم، خمار پیژنم، نشه کېدل پیژنم. یعنی زما په دې وجود کې الله سبحانه و تعالی هغه حس اچولی دی او هغه یو چپ پکې پروت دی چې هغه ته چې څه غواړي هغه دا کولی شي. ساز سرور او خمار دا د انسان پیژنې، یا لیلا پیژنم یا ایاز پیژنم. نو لیلا څه ده؟ لیلا سره مجنون مینه کړې ده زنانه وه، د ایاز سره محمود بادشاه مینه کړې وه د الکو. نو د دې دواړو دا مینه چې دا په حقه وي، په سچه وي، بې غرضه وي. غنی خان وایي چې زه په مینه کې دغه پیژنم چې یاره محمود ته ایاز او مجنون ته لیلا میلاو شي، نو د هغې نه چې کوم لطف حاصلیږي، د هغې نه چې کوم سرور او نشه، نو هغې اندازه ما ته شته دی. زه خو غم اوور او دلدار پیژنم یا رقیب پیژنم یا غماز. بیا د عشق په دې لار کې یا خو به درته یار میلاو شي او وصل به نصیب شي همیشه همیشه دپاره، نو بس خوشحاله به خمار به، یا به د یار جدایی. نو په هغې جدایی کې څه غم دی؟ د یار د موندلو غم، د یار د ورکېدلو غم چې یاره څه شو یار مې، د جدایی غم چې ورته وایي. او وور د جدایی چې کم غم دی، دغه یو وور په انسان باندې لګی. غنی خان وایي چې د هجر، یعنی د یار نه بیلیده او د دغې بیلیدو چې کوم اور دی، د هغې احساس را سره هم شته دی. او دلدار پیژنم خپل زما د زړه، دلدار څه ته وایي؟ دل زړه ته وایي که نه، دار د زړه مونږ ورته څه وایي؟ دلهن. زما د زړه خیال څوک ډېر ښه ساتلی شي په اعلی پیمانه باندې، نو هغه هم پیژنم. ځکه چې کله انسان په چا مینېږي نو هغه زړه غله ورکوي، چې کله زړه ورکوي نو ده ته پته ده چې هم دی دا زړه چې دله زه د امانت پته ورکوم نو هم دی به زما د زړه خیال وساتي او دی به په دې امانتو کې خیانت ونه کړي. نو دغه پیژنم، یا رقیب پیژنم یا غماز پیژنم. اوس په مینه کې رقیب هم دی، غماز هم دی. د انسان سره چې مینه کې نو پای کې هم رقیب دی. یو الک ته پیژنې مین دی، نو په هغې باندې
سيو هنا مين نور بفيم مينين دا بابس كده قبان شو غماز سوك تي يار دا يار بيالاي دا غيت غماز وي نو كوچاري منغا دا عشق پا آلا پا مانا کو يعني دا الله سره کو نو پا اغي كم منغا دا الله نا هجر کرده ده او بيا پا دي هجر كي چونكي منغ تا پیغمبران راشي او اغارا تا وي چي بيا ولا لارشي خبرنا تاسو جدائي شوي او بيا لارشي دا غينا کله چې موږ رواني ګو نو غمازوم شته او رقیبوم شته او غسو ته شیطان دی او نفس دی غنی خان وای چې دا زپ مینه کې پیژن نفس او شیطان زموږ سری رقیبان دی او غمازیان دی د نسکور شمکور ته د نور قصې د جنت قصې د جلال قصې منګکوري ته د زهرا قصې د ماخام قصې د هلال قصې غنی خان بیا خپل حیثیت الله ته خایچی الله تا زه د خپل یارانې د پر جوړ کړم او زمانه د مطالبه ده زدتا وینم او زدتا عمومم زدستا معرفت حاصل کم نو کمزور سمره ما زد نسکوریم یعنی نسکوریم انسان شه ده ده په مخلوق کې د ټول نه کمزور مخلوق ده ماشي نزان نش خلاصوله ده مش نزان نش خلاصوله نو دین نسکور شمکور بیا شمکور ده الله تعالی مونږ په دې سترګو نش لیدلې نو دا سترګې شمکورې دي د دې د پاره به بیا سکه د بل ځای نه کار اخلي هغه زړه دی د زړه سترګې به پرانځي نو اخو لا پرانستې نه دي انسان اوس ته ته مطالبه کنه دې نسکور شمکور ته د نور قصې د جنت قصې د جلال قصې د ته اوس سکه د نور د رڼا د جنتونو قصې او د الله سبحانه وتعالی د بزرګۍ قصې نو دا داسې ده منګکوري ته د زهرا قصې د ماخام قصې د هلال قصې پیغمبران راشي او د الله معرفت ته سره کوي یا د الله ولیان چې دي هغه د الله معرفت د انسان سره کوي د الله پیژنګلو کوي بیا الله طرف ته رابلي لکه قرآن وایي ففروا الى الله اوس الله څومره لویه هستي ده او دا څومره کمزور انسان دی نو دا خو منګکوري دی منګکوري ته د زهرا قصې زهرا سپوږمۍ په شان یو سیاره ده اوس منګکوري د زهرا نه خبر دی ده د څه کار دی زهرا سره دی قابل هم نه دی دی خو د خپل سوړي نه نشي راوتلی د زهرا قصې د ماښام قصې او د هلال قصې ماښام چې شي نو وروره سپوږمۍ به راوخېږي ځمکه به روښانه شي نو دی انسان ته د الله د معرفت تعلیم ورکول دی الله طرف ته روانول د دې دا مثال دی یعنی دی دا مطلب کیدای شي چې څنګه چې منګکوري ته څوک د زهرا او د شپې د سپوږمۍ قصې شروع کړي هغه خو منګکوري څه په کار دی بس چې غلا وکړي خپله خېټه مړه کړي بیا سوړي ته ورننوځي نو انسان خو اصل کې پتیرو کې دی او د دخو د ډیرو انسانانو د خپل نفس سره او د خپل خواهشاتو د سړولو سره کاری چې بس دا دواړه دمه شوې نو دې سکه په الله باندې نو غنی خان وایي چې دا د کمزوري ده ځکه چې دی کمزورې دی خو دا تعلیمات ولا الله ورکوي د خپلو پیغمبرانو کتابونو د ولیانو په واسطه باندې زخو گل او چمن او شراب پی جنم او بهار پی جنم او خزان زخو شترنگ او رنگ او کباب پی جنم نو گناہ پی جنم نو شیطان اس انسان سے شده انسان وای چی غنی خان وای چی زخو گل پی جنم چنم چمن پی جنم انسان گل هم پی جنی چمن هم پی جنی چی ده ده باغ خواست پس بانده ده دا باغ کم بوتو خیست کرده ده گل گلون خیست کرده ده گلاب بوتو خیست کرده ده شراب پی جنم په دې باغ کې چې کوم انګور کیږي د دې نه چې کوم مستی انسان حاصلوي نو هغه پی جنم یعنی د مستی چې څومره هم اسباب دي هغه د علم تا ماته راکړی دی بهار هم پی جنم خزان هم پی جنم د مستی د عروج او د زوال الله ته د قرب او د الله نه د بعد اسباب دا انسان ته الله تعالی په فطری توګه باندې تعلیم کړی دی د دې لپاره د کتاب د لوستلو ضرورت نشته د دې لپاره د پیغمبر د راتلو ضرورت نشته دی دا غنی خان وایي چې دا په انسان کې پراته دي دا هر څه ځکه چې عقل الله ورکړی دی زړه الله ورکړی دی انسان له او
زه خوش رنگ او رنگ او کباب پیجنم نه گناه پیجنم نه شیطان اوس انسان خو شرنگ رنگ کباب چیرا د دنیا د دنیاوی جسم چې دے دے پس باندې خوشحالیږي د تسنګ آرام رسی دے د دغه اسبابونو خبر ده او بیا غنی خان د دین دم مطلب اخلی چی یعنی ای زما یارا ای زما الله تا چې کمه خوشحالی او تا چې زما د خوشحالول لپاره کم اسباب او د کم اسباب او انتظامات کړی دي د دې هر څه نظر په بشپړ توګه باندې خبر یم اوس ما ته نه ګنا پیژنم نه شیطان نو زما مخې ته د ګنا او د شیطان څه تصور نشته دی ځکه چې کله ما ته د دې ټولو خبرو علم دی نو بیا زه به ستا په لټون کې وزم چې کله ستا په لټون کې وزم نو شیطان مالا راتلیم نشي مخیله او زما نه ګناه هم نشي صادر کولی دا غنی خان یو ضابطه ښایي چې کله د انسان زړه ته د الله مینه ورکوزه شو او دی د الله په لټون کې روان شو نو شیطان پخپله الله ته ویلی دی چې الا عبادک منهم المخلصین ټول انسانان به دي ټول بندگان به دي ځان سره جهنم ته بیا یم ستانه به لرې کړمه ته په ډېر مینې د مینې په وجه تا زه د ځانه لرې کړمه نو اوس ګوره چې دا دنه ټول زه جهنم ته بیا یم که نه ستانه لرې کوم که نه خو الا عبادک منهم المخلصین ستا چې کوم مخلص په تا چې خاص صرف په تا باندې مین دي صرف په تا مین دي په جنت نه دي مین دوزخ نه یریږي ځکه چې دا څومره فتنې چې جوړیږي او د دې چې کوم عروج وي که نه دا چې کوم عروج په څه خبرو عروج مومنه دا هم دغه د نفس په خبرو چې یاره فلانی مونځ وکړه نو جنت ته به لاړ شي او دومره خوري به ته میلاو شي دا ذکر وکړه نو په دومره خوري به ته میلاو شي ګش وکړه نو دا به ته میلاو شي نو دا تمامې فتنې چې دي او په دې کې انسان پریوځي ځان مړ کا نو حور دي او بل مړکا نخوري دي دا ټولې خبرې د دې وجې نه دي چې انسان د ماده پرست شي چې کله ماده پرست شي نو شیطان ته د ده نیول را آسان شي نو شیطان دی په دغه کې نه لګایي چې یاره د دنیایي دندو کې ولګایي نه نه دی د ده په زړه کې طلب دی د لټون خو دی څه کوي دی ماده پرست شوی دی چې کله ماده پرست شوی دی نو شیطان ته پته ولګېده چې ځه اوس خو راته آسان شوې نو هغه ورته وویل لکه دا اوس خبره ده چې ځان والوزه په بازار کې ځان به هم ټوکړې ټوکړې کې او تمامه دنیا به ځان سره مړه کړي په سوونو خلق به ځان سره مړه کړي په زرګاو خلق به شي څه شي یتیمانان شي بچي کونډې به شي ښځې میندې به بورې شي او ته ورته به جنت ته لاړ شوې حورې دي غلمان دي نو دا ولې دا ماده پرست دی دغه سړی نو د دې مادې د حاصلولو دپاره د شیطان ته د ښکار آسان شو چې کله ښکار آسان شو لاړو په فتنه کې پرېوتو خو دی دا نه وایي دا فتنه ده دی وایي چې بس دا خو هدایت دی ما ته الله تعالی صراط مستقیم نظر دغه کړی دی نصیب کړی دی دغه رنګ یې تا ته خو دغې جنګ له دې نه بیایي که نه بل وجه الله هلکه وایي څلورو میاشتو لاړ شه او کال ولګوه څه دي دا به ته میلاو شي په یو قدم او په یو سبحان الله دا دي او هغه دي که نه جنت کې ونه لګي او دا دوړه چې د باندې د دې تبلیغ د لار دا ولګي د الله د لار ده نو د دوزخ ور څه چې لوګي د باندې حرام شي نو ته د دوزخ نه یریږي بیا لیونه یې چې بستره نه را نخلې اوس بستره دې راواغسته دا فتنه ده لویه فتنه ده او ځکه چې تا ته دا وایي چې دا د پیغمبرانو کار دی دا دعوت ته کو دا دې ونه کو الله به درنه تپوس کوي عجیبه خبره ده نو دا تا ولې ځکه چې ته ماده پرست شوې او یا ته د دوزخ نه وېرېدې نو د یری او د لالچ دا لالچیان او دا یرندوکي خلق دا شیطان ته ګمراه کول ډېر آسان دی نو ځکه ورته ووایي چې زه په دې کې خو به ډېر خلق لالچیان وي یرېدونکي بومي خو ستا چې کوم دی مخلص خلق دا زه نشم ګمراه کولی نو الله ورته وایي هذا صراط علی مستقیم دغه لار ماته نیغه راغلې دغه نیغه لار څه ده د الله سره برای راست مینه کول نو غنی خان وایي چې یاره
زه چکل استا په لټون کې وته ما نو بس بیا نه ګنا په نه مونږ شیطان شیطان سوکته چې ما گیر کی او زمانه ګنا وکي لکه زما لار او زما کار خوستا مندل دي استاله ټول دي نو ستا په مندل او ستا په لټولو کې هو گمراهی نشته ده او نه ګنا شته ده او بس رڼا رڼا ده نو دغه را ناراضي ستا د زابطې نه خبر یم غنی خان وای او بیا وجه د مدهوش به هوش نه د خوتمه رب ظلم دی رب زور دی د کیکر نستا د ملټو تم او کیکر غریب له ور دی غنی خان د انسان جسمانی کمزوری او د د جهل چره بیانای چیر د مدهوش دا هو مدهوش رضانه خبروم نه دی ډیر انسانان د ځانانه دی خبر چې زما را تک د صد پاره دی او زما تک کم طرف ته دی به هوش دی هوش وتم نشته دی چې زه سم د ځان نه پیژنې چې زه حیوان یم کو انسان یم کو شیطان یم کو سور یم کو سپی یم کو سه یم د ته ځان پته نشته به هوش دی ځانم به خبره دی زما رب څوک دی زما ملک څوک دی زما یار څوک دی زما دلدار څوک دی نو د دنه بیا د خو تمه کول چې ته بخکه رب ظلم دی رب زور رب ظلم دی رب زور دی دا خو ظلم دی او زور دی مقصد دا دی چې انسان دی کمزور دی اوس دی را لېږلی د څه لپاره دی نو دی په نه رالېږلی چې وایي دی به دا کوي او دا کوي او دا کوي نه د ده نه د څه د کمزور دی نو د ده نه د ډېر کار اغستلو تمه کول او هغه هم د ښو ښو کارونو چې دا به کوي دا به کوي دا ظلم دی زور دی ها دی تش لاس او تش تور چې بس دی روان وي او د الله لټون کوي نو دقه دله مناسب دی نه دی صرف لټون کې وتی شي او هغه د الله لټون د ده لپاره د ټولو نه مناسب کار دی نو دی مدهوش ځکه مدهوش دی بے هوش دی د ده نه به د ښو تمه نه کوي آ د تلو تمه به دی کوي د کیکر نه ستا د مالټو تمه او کیکر غریب له اور دی اوس کیکر چې دی هغه نه دا تمه کول چې ته به مالټې نیسې کیکر کې خوازغي نو کیکر د څه دپاره دی کیکر خو د سوزولو دپاره دی دا خو د اغو ډک دی په ده نور څوک څه کوي سوری ده نشته دی او نور سره ده نشته دی لاندې څوک کېناستی نیسي غني دي د دپاره دی په ده باندې خلق تنور او بټۍ تودی مقصد دا چې دا انسان چې دی د ده نه د ښو کارونو تمه دا په ده باندې بوج دی خو الله سبحانه وتعالی فرمایلی چې لا یکلف الله نفسا الا وسعها زه په انسان باندې دومره بوج اچوم څومره چې ده طاقت دی نو الله په ده باندې هېڅ بوج نه اچولی ده نه هېڅ کار هم نه غواړي ده نه یو کیفیت غواړي او هغه څه ده مینه کول مینه د لاسو ښو کار نه دی دا د وجود د ستړي نوم نه دی بلکې دا د زړه د کیفیت انی وجهت وجه للذی فطر السماوات والارض حنیفا دا دقې نوم دی چې ستا زړه به چا طرف ته مایلی نو دغه دی کولی شي د شمکور نه ستا د لیدو تمه د نسکور نه تا ته د تلو تمه اول سترګې ستا د لیدو خوره بیا کوه د مینېدو تمه غنی خان الله ته وایي چې الله دا انسان د ځان ته اشاره کوي تمام انسان ته انسانان ته اشاره ده چې یاره د ده نه ستا د لیدو تمه چې دی تا وویني یعنی ستا معرفت دې حاصل کړي دا خو نسکور انسان دی پریوتی مخلوق دی د ده نه تا ته د تلو تمه دا پریوتی چې انسان پریوځي نو څنګه به دې سفر کوي نو دا خو پریوتی مخلوق دی څنګه به تاله در روانېږي نو د دغې دپاره غنی خان ورته وایي اول سترګې ستا د لیدو خوره اول خو ستا د لیدو هغه سترګې راکړه کنه بیا کوه د مینېدو تمه بیا زما د مینېدو تمه کوه مقصد دا دی چې یاره دا سترګې چې دي دا لیدل نشي کولی د دې دپاره کومې سترګې په کار دي هغه د زړه سترګې په کار دي د زړه سترګې چې کله الله ورکړي هغې ته څه وایي الله هدایت وایي او موږ دغه غواړو اهدنا الصراط المستقیم دې ته هدایت وایي دغه د هدایت رڼا چې کله زړه ته نصیب شي نو بس بیا ما زمانه تمه کوه چې زه په تا مین شم او تا ته در روان شم
مقصد دا غنی خان الله تعالی گاوی چې اے الله تا خو انسان را لګلې د دې خبرو د پاره دې چې تا په د روان شي تا عمومي تا او پیجنی ستا لټونو کې خودی کمزور دی د نفس او د شیطان او د زمانه او د وخت او د حالاتو او د کور کلی د دې په پړو کې د دې په هات کړو کې راګر شوی دی نو دا بسنګا تعالی درځي وس د دغه د پاره بیا مونږ تسکیږي د مذهبونو د مذهبونو د علما مونږ تسخی ته به حافظ شه عالم شه تبلیغی شه مجاهد شه لاس نیو وکا دا وکا هغه وکا بس روان بش علم حاصل کا نه دغه سيزونه نه دی د دې د پاره و رڼا غواړي دغه مینا دا ځکه چې غنی خان پایو نظم کړي کنه چې را علم سپین مشال روخان د خو پینش لیدې ستوري هر څومره علم چې وکي دا یو رڼا دا دنیا کې بو وخت تیر کې خو د سر نه اپلا د سر نه برا دنیا بو وین نه داغه په جنګلو به تحسین نه شي ستوري په نه چلی ده ته په نه صحابه او نه پیغمبران نه ولیان په جندل شي بس یو کافر انسان به د الله نه بلری یو غته به ته حضرت هم یو رحمت الله علیه هم لکه غلام احمد قادیانی تداغه منون کې سوې دا شان د هر فرقې نور به تسویه ما د هر فرقې چا چې فتنه روانه کړې دا نو دغه فتنې هغه بانی ته هغه مشران ته خلق سجدی هم کوي رحمت الله علیه ورته حضرت ورته نو دا د علم خبره نه ده دا د هدایت رڼا نو غنی خان څه وایي په یو نظم کې چې علم سپین مشال روخان دی خو پنه شي لیدې ستوري د دسترګې دی پزړه کې د نورونو دنیا ګوري سوري د نور سترګې دی پزړه کې د نورونو دنیا ګوري رڼا چې دا هغه د زړه د پاره ده زړه دا به د رڼاګانو دنیا ته ځان رسوي وجود دلته پاتې شي نو زما عزتمندو په دې کې غنی خان خپله خبره الله ته وکړله او بیا انسان ته ووی چې یاره که ته هم الله له رسېده غواړې دغه طریقه ده هغه سترګې حاصلې کړه په کومو سترګو چې ته الله لیدلی شي بیا پسې ځه بیا پې مینېږه خو که هغه سترګې در سره نه نو نه شي موندلی لکه څرنګه چې د تمامو فرقو د تمامو مسلکونو تمامو مکاتبو فکرونو لکه سنی شیعه دیوبندي بریلی او وهابي او تبلیغي او مجاهدین او دغه رنګې یو مدرسې والا بل مدرسې والا جامع الازهر والا او سهارنپور والا او پلانې او ډینګړې دا تمام چې دي نو دی زیخو الله لا دی تک څه دی دیو چې مونږ الله سو الله لټو مونږ الله لزان رسو زمونږ الله لتلی دا خو دی پستوریم نشی دی الله هډر برا دی نو دغه خبره دا چې الله یې نه الله مندل غواړي هدایت غواړه رڼا غواړه او هغه ته مینه وای په ساده لفظونو کې ولی خان وای چې زه خو ساز او سرور او خمار پیژنم هغه خرم ربا چې سکلې شم زه خوش رنگ او غورزنګ او ستار پیژنم او جانان هغه چې لیدلې شم اوس مونږ خو ظاهری علم لرو او په ظاهر زمونږ نظر دی ظاهر کې سړي زه خو ساز او سرور خمار پیژنم هغه خرم ربا چې سکلې شم د خپل زړه د خوشالولو په دنیا کې د خو وخت د تیرول د پاره تمام اسباب د تماته تعلیم کړی دی هر څه پیژنم او کم چې وسکم نو هغه خوړې شم هغه خورم ربا چې سکلې شم کم شي چې سکلې شي غبین دی او سدی ام دی کجورا دا دغه زه سکلې شم زهر نشم سکلې هغه څوک بیم ولې نشي نو کم چې زه خوړې شم چې سکلې شم یعنی د خوراک دی وجود ته د راتلو د پاره چې دې زما د وجود حصه شي دا خوراکونه دا نو هغه د پاره تا یو لیبرټي جوړ کړی دا پوزه ده او بیا جبه ده خوشبوئی بدبوئی او داغې خوند زه خوش رنگ او غورزنګ او ستار پیژنم او جانان هغه چې لیدلی شم اوس زمونږه
ذهنیت ډیر محدود دی زمون لید کاته محدود دی نو شرنګ غورزنګ د دنیا د خوشاله ټول اسباب پیژنم ستار چې غږیږي دغه پیژنم جانان هغه چې دلې شم سی الله ته خدا سي جانان چې دل نشي کار نه نزخو چې ماته سخکاری اقا هغه جانان پیژنم دا الله تعالی بیا په انسان کې دا طاقت اچولې ده ځکه انسان نه دی دل الله سبحانه وتعالى د تربیت لپاره د مشق کول لپاره دل مور پلار ورکړي او د مور پلار ورکړي دی په اپس کولم بیا خپل مینې بیا د خویندورونو مینې بیا د لخزه خزه له خاون خاون له خزه ورکی نو دا د مینو په څه چل کوي چې دی د یو بل سره مینه وکړي نو په دغه چې د مینې کم طاقت الله چولې چې دغه استعمال وشي کله چې دغه استعمال وشي نو دل بیا عروج دی لکه چې دغه مینه خو صحیح ده خو د دینه اپلم بیا سدي الله دی نو د هغه سره مینه دغه الله سبحانه وتعالى د ده څه کوي هغه مشق کوي چې دی ټریننګ وکړي او زما د عشق ما سره د مینې کولو قابل شي او دی زما سره مینه وکړي نو په دغه کې ځکه غنی خان وایي چې زه خو جانان هغه پیژنم چې لیدلی شم او ستا ته خو د لیدو نه بالکل لا تدرک الابصار تا خو څوک لیدلی نه شي نو څنګه زه په تا مین شم نو دغې دپاره بیا الله سبحانه وتعالی ضابطه ده چې کم خوږ جانان کم ښایسته او په تا چې څوک خفه دی ته چې په چا مینې نو چې په ده مینې دی چې دا خو چا پیدا کړی دی د ده دا زړه ستا دپاره او ستا زړه د ده دپاره دا چا مؤلف کړي دي نو هغه سره هم ته مینه کولی شي زه خو ناز او مکیز مسخره پیژنم ښکلی خط پیژنم ښکلی خال زه خو شونډې پستې او خوله سره پیژنم او رنګینه خندا د وصال اوس په مینه کې موږ څه څه پیژنو انسان چې دی هغه ناز مکیز مسخرې او په مخ باندې چې دا ښکلی خط راشي دغه ښکلی خال چې یا په زنه یا په تندي باندې دي جونه دغه پیژنې او شونډې پستې شونډې سره خوله او رنګینه خندا او د یار موندل وصال دا پیژنې نو چې دا پیژنې د دې نه اپلم څه دي هغه هم پیژندلی شي زه خو سترګې خوږې په ارمان پیژنم او نری تروږمې د ماقام زه خو صد او منت د جانان پیژنم د ساقي په سرو کتو کې جام اوس دا کته دي خو ګوتې دي په سرو ګوتو کې جام هم کېدای شي په کتو کې هم کېدای شي دواړه ښې مانې راوړي غني خان وایي چې زه خوږې سترګې په ارمان پیژنم چې هغه د ارمان ډکي چې کله به زه یار حاصلوم او نری تروږمې څه ته وایي چې کله د ماښام دا لړه دا تیاره را روانه شي او نور روز دغه تلی که نه پرېوتی نو دغه وخت پیژنم د ماښام دغه ډېر ښایسته زړه راښکوونکی وخت موسم ډېر ښایسته شوی مقصد دا دی چې اسانی خوشحالي او د جانان صد زه خو صد د جانان چې جانان ما ته وایي چې راشه دغه پیژنم د ساقي په سرو کتو کې دی چې کوم په سرو سترګو ګوري ما ته نو دغه هم پیژنم یا دام کې سرو ګوتو کې ده چې کوم سرو ګوتو کې جام راغستې دی او پای کې د مینې شراب دی نو د دغې هغه سکل پیژنم چې ره دا زه وسکمه او په مینه باندې مس شم یعنی زه د مینې دپاره پیدا شوی یم نو د مینې دا مینه خو د هر چا سره کیږي د دې ټول ضوابط زه پیژنم الله تعالی انسان دی په مینه باندې پویا کړی دی او د مینې د عروج زوال د هغې د نتیجو نه هم خبر کړی دی دې مدهوش بے هوش ته د نور قصې د جنت قصې د جلال قصې دا ګنګوټي ته د باتور قصې د پرواز د خش او کمال قصې اوس بیا غنی خان وایي چې یاره اگر چې انسان د مینې تمامې تقاضې دی پیژني او خبر دیتې
د مینې د خوګوالي او د تریخوالي نم خبر ده د جدای او د وصال نم خبر ده د جدای او د وصال د خوشاله او د غم نم خبر ده نو بیام د مدهوشه ده بهوشه ده د تا د رناګانو د جنتونو قصې د الله د بزرګي قصې دا د مثال داسې لکه ګونګټي ته چې ته د باتور قصې کې یاره باتور ډیر داسې ده چې یاره لاړ شي ښکارو کې او بس حملو کې مرغې راوچته کې ځان موړ کې ګنګوټه دا ته سکه د غوشان او د غولو په سټو پورې خطې باتور او د باس په شان ښکار ولې نه کې چې خو پاکي پاکي مرغې رانه سي او خوري نو دا ګنګوټ ته ترغیب ورکول د ګنګوټ نه د باتور جوړولو مترادف خبره ده چیرې د ته د کمزور انسان ته ته سکه د جنت د الله د بزرګي او د رڼاګانو د دنیا اغه دنیا غانې چې رڼاګانو ډکی یعنی د مینی دنیا د حقیقي څه کول ځکه چې دې دا ګنګوټی ته د باتور قصې د پرواز د خیش او د کمال قصې دا ساده لکه څنګه چې ګنګوټی ته ګنګوټ یی کنه ول او د غشانو د بسوټی رڼا یې خوري نو دنه ته هغه تمنه شي کولې دنه ته باتور نشي جوړولې د ته کوار څونه ترغیب ورکې دا ګرانه ده دا ناممکنه ده او د دته چې د پرواز دې د لکه څنګه چې باتور الوزی شاباز او باز الوزی او د خایس چې را خایس د د پدې کې الوتو کې سمره روب دې سمره او سمره کمال دې نو د دې مقصد دا وزمه زمندو دا انسان چې دې د اگر چې د دنه مطالبه ده د الله سبحانه و تعالی د لټونو او دغه د معیت ته حاصلولو یعنی دغه د مندلو او په دې کې الله سبحانه و تعالی دا سيزونه چولې د طاقت او د پرواز او د کمال په دې کې شته دي چې دې دې الله سبحانه و تعالی ولټه و دې مومي خو د دغه کمال سره سره په دې کې تیری دي او د د سره رکاوټونه دي فطری لکه نفس ته شیطان دی د جسمانی تقاضی دی د دنیوي حالات دی دا تمام د پارس دی دا تمام د تمامو رکاوټونو د نه ګنګوټ جوړ کړی دی چې دې خو بس دومره کولې شي چې یاره ښځې بچولې مې سو ګټلې مړه نوکری وې او تجارت وې او بس بنگله وې کور وې دا وې هغه وې نوم وې شهرت وې عزت وې او همیشه د پاره بس خوشحالی وې غم نه وې دې د خپې جنې لکه څنګه چې ګونګټ هغه ول کدا دنیا هو ول دی غشان دی نو انسان چې کله دنیا پر غونډول باندې ونقلی ته ګونګټ ته او د پیغمبرانو د الله ولیان راشي د الله معرفت کیسه وته کوي چې د خدای بنده د څه په غولو کې نښته وي ورشه ځان شاباز جوړ کا الله لټوا نو د ضعف هم شته دی او د پرواز هم شته دی دا دواړه خبرې دي په دې کې نو دې به هله شاباز جوړیږي چې دې ځانو پیژنې چې دې ځانو پیژنې دې به الله پیژنې چې الله پیژنې دې به زی پسې نو غنی خان دغه دواړه اړخونه د انسان بیانې دا دواړه د انسان سره دي بیا غنی خان وایي چې پتنګ د نور رڼا نشي لیدلې ګناهګار شو چې پشم شو شیدا زړه کې چون لپه ایهلا د خاورو زی شي او چرته ځای کوم پکې دا د نور دریا غنی خان وای چې الله زه خو پوه شم چې ارسته نو زما مثال د پتنګ دی انسان د پرانا مند دی او رڼا دې حاصله رڼا د صدا الله دې دا الله مندل دا الله لټون دی تاسو ګوره په دنیا کې د شیطان دی انسان ته اهداف یې دکه د چا چې کور نه یې کنه نو هغه ته وایي مړه چې دوه کمرې کور دي ته به کامیاب شي د هغه دوه کمرې نه څلور کمرې کور وشي خو بیا هم دې نیمګړی یو سټوډنټ ته هغه ته وایي چې ته پړای مکمل کې نو ته به بای پوره شي هغه پړای مکمل کې پوره نه بیا وته ما چې ته نوکری ملازم شي افسر شي افسر شي پوره بش افسر شي بیا پوره والی نشته کمال نه کاملې د خو نشته دی دا ولې نشته دی چې د کمال هغه الله ته رسیدل دي د پوره کېده د بال پوره شي دي الله ته ورسي
ارسم دنیا چې راشي ارسم نعمتونه ارسم خوشاله چې د نصیب چې د پاغه باندې تند نه سړیږي د مخې دوی چې نور وې نو دا شیطان ورته اهداف یې یو هدف پوره شي نو بیا وته ویل ک لاک روپۍ رااله نو چې لاک روپۍ راشي د ته وای چې 2 لک شوه چې 2 لک راشي نو وای چې لس شوه چې لس راشي نو وای چې شل شوه چې شل راشي نو وای چې کرول شوه کرول شي نو بیا اربونو خبره شي نو دغه اهداف د هدف د پاسه شیطان انسان ته هدف دی وای چې ته به پوره شي نو دې ولې نه پوره کیږي ځکه چې د ده پوره کېده د الله ته د رسېدل نه علاوه بل په بل څه کېږي نه نو غني خان وایي چې زه بېشکه زه پتنګ یم د پتنګ صفت سی دی په رڼا باندې مین یم زه په رڼا مین یم اوس دا رڼا سی الله لټون دی که نه چې پتنګ د انور رڼا نه شي لیدلی نو ګناهګار شو چې پشمه شو شاید اوس دی خو کمزورې دی د دنور رڼا نشو لیدلی او شمه بله شوه دی په شمه باندې مین شو نو په دې باندې دی ګناهګار شو مقصد دا دی چې الله کو یو انسان دی یا زه شوم یا بل شو مونږ په الله باندې ځکه مینېدی نه شو چې د الله معرفت مونږ ته پوره حاصل نه شو نو کو یو انسان په انسان باندې لکه مجنون په لیلا مین شو فرحات په شیرین مین شو مینه خو یې وکړه که نه چې مینه یې وکړه نو ګناهګار شو نه بس چا چې مینه وکړه په حق او په سچ سره د ده بیړه پار شوه ځکه چې مین حقیقي مین دا کو په قام مین یې کو په سورتو یې کو په دینه مین یې او که په الله مین یې او که د الله په رسول مین صلی الله علیه وسلم ده بس خپل کار ده وکړو د ده نه ګناه نشي کېدی نو غني خان وای چې زه لکه مثال په تور کو یو انسان په انسان مین شو په پیغمبر مین شو په ولی مین شو څه ګناه دی ګناه نه دی ده خو مینه وکړه زړه کې چونګ لپه هیله د خاورې ځای شي دا زړه چې دی نو دا یا الله غني خان د ده هغه ساخت جوړښت چې ورته وایي که نه هغه بیانوي چې څومره کمزوری څیز دی ویا الله ته تی د خپلې مینې تمه کوې نو د خپلې مینې تمه چې دته کوې ته خو ډېر لوی بې حسابه لوی یې او زړه دې دونه وړوکې ورکړی په ده کې خو یو چونګ لپه ایله د خاورې ځای شي یعنی یو په جینۍ به مین شي او پالک مین شي او په مور مین شي او په پلار مین شي یا په ښځه یا په بچو مین شي یا په قام مین شي یا په قبیله مین شي نو دقه خو پکې راتلی شي خو چېرته ځای کوم پکې دا د نور دریا یا الله ته خو د نور سمندر یې د رڼا سمندر دا پکې څنګه ځای کوم دا خو د خاورو ځای دی خاوره پکې ځای دی شي تا پکې څنګه ځای کوم نو دلته کې غني خان بیا الله ته خپل عاجزي ښیي خپل کمزوري ښیي چې دا د انسان عاجزي ده کمزوري ده دا د ده کار نه دی نو څوک چې په الله باندې څوک چې الله غواړي چې دی په ما مین شي نو هغه ورته بیا طاقت ورکوي هغې ته هدایت ورکوي نه من یهدی الله فلا مضل له چاله چې الله هدایت ورکړي دی څوک نشي ګمراه کولی نو څنګه په یو ګوټ کې دا جهان او اسمان واچوم د شبنم څاڅکي څنګه د سیندونو دوران واچوم ګوټ څه ته وایي په کور کې یو ګوټونه څلور که نه نو غني خان د الله سره د انسان مینه څنګه حسابوي انسان زړه څه دی یو ګوټ دی د کور او الله د الله مینه یو جهان دی دنیا ده او اسمان دی نو دنیا خو ډېره وړوکې ده اسمان خو بیا بې حسابه لوی دی نو دا اسمان او دا ټوله دنیا څنګه زه د کور په یو ګوټ کې واچوم د کمرې په یو ګوټ کې ستا سره مینه دا غني خان د انسان چې د عجز ته او د ده د ضعف ته وګوري نو د الله سره مینه غني خان ته څه ناممکناتو کې په ښکاره شي په نظر راشي چې دا خو ناممکنات دي او د شبنم څاڅکي کې څنګه د سیندونو دوران واچوم شبنم بارانم نه شبنم پرخه چې دا د هغې څاڅکي چې په قطره باندې په دې دغه باندې پروت دي که نه یو قطره په پاڼه باندې اوس هغې کې څنګه زه ویم چې را دې نه د سیندونه روان شي او چپې دي کوي دا د سمندر له ورسېږي دا خو به اوس وچه شي چې نور راو کې وچه به شي دا قطره به وچه شي نو دا انسان څه دی دی خو دقه د شبنم یعنی د پرخې څاڅکی دی د ضعف په اعتبار سره نو ستا سره چې مینه څوک کوي هغه له خو ته یو طاقت ورکوي الله چې طاقتور یو د هغه جسماني سخت بې حسابه لوی وي د هغه د زړه
کیپیسٹی جو ورته وي کنه هغه لوخم به حساب لوی نو سمندر به پکې ځای شي یو کشکول کې څوک سمندر ځای ولې او بیا لا د دې د پاسه به حساب او کتاب هم می دړندو سترګو بادشاہ لا به سزا او عذاب هم می بیا دی الله د دې پکې نو د کړی چې اورګه حساب کتاب به سرم کوما نو مولان چې کوم لګي ای ای بھائی وړمبه حساب کتاب به منځ کیږي هم عزت مند او مونږه دشته ده نه په حساب کتاب کې الله دې مونږه معاف کړي بس بس انفتی قران وای وحصل ما فی الصدور چې څنګه افلا يعلم اذا بعثر ما فی القبور چې څنګه دې زره او چت کم د قبرونو نه وحصل ما فی الصدور زب وړمبه د دې زونه ګورم سدی پکې زونه د مینې لوخی دی تندی بنه ګوري وس مون دی ونه کو نو بیا به سردا یو ذکر دی ونه کو دا چل بس سره کین غنی خان به چیر کرا شکو لا ګوري زه خو تاسو سره مینه نشم کوله او دلته کې نور سره نه دا مولان غواړي چې د دې د پاسه به حساب کتاب به سرم کوي چې دومره پړې دومره اس کړی دا سمره مونږ نه دی کړی دی سار مونږ چرته په وخت کړه کنه او دړن دوستر ګو بادشاہ لا دا څنګه چې یو بادشاہي خورون دی نو چې انسان ورون دی دا غریب بسو کی دا غلبا سزاګانې او عذابونه ورکه بادشاہ د مخ په مملکت کې چې کی کوم دی چې روح وی سترګي سترګور وی نو الو د تپته چې رسوخه کې صحبت کوي نو بدل سزا ورکی او خط انعام ورکی چې کله دې ورون دی سینې نه نو د مخ خوبت کې دی نشي او دې کیږي د مخ خو دې لید نشي نو د پرودوخ بدو باندې بدل څنګه سزا او جزا ورکی نو دغه د عمل خبره بیا غنی خان وکړه چیرې یو طرف ته ترانه مینه غواړي بل طرف ته مولانو چې عمل ته نه غواړي دا مونږ چوت عملو دا عمل نه دی زما عزت مندو عمل دې ته نه وایي دا وته چرته بیا ان شاء الله کومه دا خبر چې عمل څه ته وایي دین څه ته وایي مذهب څه ته وایي مسلک څه ته وایي دغه شونډې ستا دی جوړې ما لول شو عذاب چې خوږې په باندې لګي د شکرو نه شراب غني خان وایي چې وجود تارا کړی دی په سترګو باندې رنګونه خواږه لګي په شونډو باندې سلگی د شکرونه د ګورنه په زیات خواګه سلگی شراب لګي نو دا چار اکړی دا شونډي خو تار اکړی دره شونډي ستادي جوړي مال اول شو عذاب دا خو تار اکړی دی نو د دې خو دا خو غواړي شراب نو ولې بیا بمال په دې باندې عذابي دغه سترګي چاکړي جوړي خیش ته وګ او حیرانه په ګلونو کې چا خور کو دا خایش د لا مکان اوس غنی خان د الله سبحانه و تعالی د حسن چې کم خور کړي په کائناتو کې او بیا د انسان له څور کړي دي د حسن د درخکلو د حسن د حصول دا غي اغازباب شون دي ګان نو شون دي څه غواړي شراب غواړي او مینه غواړي د یارنه دغه رنگي سترګي الله ورکړي نو دغه سترګي چاکړي جوړي دا سترګي چې انسان له ورکړي دا چا جوړي کړي دي چې دا خایستا دا سی وګي دی او دا سی محتاج دی حیران ته محتاج چې لکه سترنګي چې اوتګي د روزي چا چې روزه نیولې او د اوبو ته تګي ناسي نو دا سترګي د سوګي دي د رنگونو وګي دي د خایس وګي دي کله کله رنگونه خوخای دا محتاج دي د رنگونو د لیدلو نو دا چا جوړ کړی تا جوړ کړی دی او په ګورونو کې چا خور کو دی د پاره تا په ګورونو کې خایس دا چا خور کړی دی نو دا خایس چې دومره دی نو دا د لا مکان خور شوی دی په ګورونو کې چا خور کو دا خایس د لا مکان نو دا څومره خایس په ګورونو کې دی په کائناتو کې دا د الله د خایس نه خایس راغلی دی د الله خپل خایس خور کړی دی چیرې دا انسان لما سترګي ور کړی دي د لما شونډي ور کړی دي چې د وسکی د وویني د واوري आवाजونه دي کوم زم چیرې په موسیقي کې ګنا نشته دا ول نشته دا الله طرف نه نعمت ده دا د غوګونو اکرام ده د غرنګي د سترګو اکرام ده د جیب اکرام ده د پوز اکرام ده د سترګو اکرام دا چا ور کړی دا الله ور کړی چا کو جوړ ځان له مکان خپل لورګ زما د کل امکانه ز پساس کې کې ډوبېګم سمندري بے پایانا بیا غنی خان وای چې الله چا کو جوړ ځان له مکان خپل
تا خوار سے پیدا کرو دہر سے انتظام دیو کو خوزان دی یعنی زان لدی او داسی مقام وقتو او داسی مقام تلاڑی تی ز اغیتا زما اغیتا رسیدل اغا زما دا پار ناممکن دی چاکو جوڑ زان لمکان خپل رک زما دا کل امکانا زما چی سمرم امکانات دی زما چی سمرم وستے داغی ندی دیر برا خپل مقام التا کی جوڑ کرے دی خپل کور دی جوڑ کرے دی اللہ خلا مکان دی خود دی مقصد دا دی کنا مشابہات دی متشابہات چورتا ہوئی نخام خواہ دا کور نسبت کور کے نو یا اللہ دا چا وکرو دا تا خوز دا زان تا زمانہ پناہ کو زمانہ دی زان غیب کو او بیا د لټون هغه ور د پما کې بل کو چې د ولټو ما نو دا لټول د پاره بیا ز د شوندو د ورزو د پوزې د غګونو د جبه استعمال چې کوم نو دا دغه سيزونه ما ستا په لټون راځي زه په ساس کې ډوبېږم زه خو هغه کمزور انسان یم ډېر وړوکه مخلوق یم چې په یو ساس کې کې ډوبې دی شم ته بے پایا نه بے حدا او بی یعنی اغه سمندر چې دغه بنیاد نه دا سمندر د اوبو چې دغه بنیاد ست دی کنه هر څومره جوړ چی کته بنیاد دی خو الله چې دغه لوی اداس سمندر دی چې نه د جوړوالی پته لګي او نه کناره شته دی غاړی نشته دی او انسان څه دی د پساس کې ډوبېږي نو دا کمزور ته څومره طاقتور بیا د څومره کمزور انسان جوړ کو څومره غټ ټارګټ او هدف ته تور کو چې دا به حاصلې اغه سیستا مندل او ځان دې څنګه ته پناه کو زه یو تور د تیرې سورې ته د زمکه اسمان نور بے کنار دریاب درنګ ته زه یو ساس کې د سرور یا الله زه د تیرې یو تک تور سورې ما زه یو قطره یم د تیرې ته سه ته د زمکه او د اسمانونو نور یې الله نور السماوات والارض کو سو کوی چې ما رڼا حاصل کړی دې د الله سره مينو کی زکه چې الله د دزمکه او د اسمانو رڼا ده څوک چې د الله سره مینه کوي زه قسم خورم دا زما تجربه مشاهده ده دې به گمراه نشي او څوک چې د الله نه علاوه د الله د غیر سره مینه کوي دا کو پیر ده او دا کو مولا ده او دا کو مفتی ده دا کو حضرت ده دې به گمراه کیږي ځکه تاسو ګورئ دا څومره فتنې چې په دې ټولو کې د خلق پراته ده ځکه چې د دې مینه د چا سره په ظاهر ای د دقیق خلق سره دا زما استاد دی دا زما پیر صاحب دی دنه ملاس نیو کړی دا دا زما چې دی بزرگ دی دا د بزرگانو پیرانو مفتیانو شیخانو د دې سره مینې دا به د فتنو تر سره ده که چا خو فتنې دي او بیا د خپل ځان سره د نفس سره د خواهش سره مینه دا دین په فتنو باندې ورچای او چې کړه د الله سره مینه شو لکه وخت چې مې ته وی نو شیطان هغه سرندر شوی دی هغه هتیار گزار کړی چې زه د ده نقصان نشم کولی دې ستانه نشم بلولی نو زما عزتمندو غنی خان وایي چې یا الله زه څه یم او ته څه یې نو زه د تیارې ساسکه یم ته د ځمکې او د اسمانو نور یې دا خپل ځان ښیي یاره زه زما حقیقت څه دی او د الله څه حقیقت دی د انسان حقیقت څه دی انسان جاهل دی انه کان ظلوما جهولا الله فرمایي دی چې دی ظالم دی ظالم هغه چاته وایي چې د انصاف کولې چې خو نه کوي نو د دنه تقاضا د الله سره د مینې او د الله سره مینه کولې چې وفا کولې چې خو نه کوي د نفس سره وفا کوي او مینه کوي د شیطان سره کوي د غیر الله سره کوي جهول ده په تیار کې ده جاهل ده نو دا خو د انسان څه شو حقیقت شو اوس د الله حقیقت څه ده د ځمکه او د اسمانونو نور او بیکنار دریاب د رنگ ته زه یو ساس کې د سرور ته د رنگ یو بیکنارا یعنی هغه دریاب یا هغه سمندر چې غاړی نشته دی د رڼاګانو د رنگونو الله هو حقیقت کې د رڼاګانو د رنگونو داسې دریاب دی او داسې سمندر دی چې غاړی او کناری ویخ نه لري او سروم نه لري زه یو ساس کې د سرور غنی خان ورته بیا خبره کوي چې نسبت زمونږ دی او بل سره شته دی ځکه چې زه تیار یم نو تیار څه غواړي رڼا غواړي ته رڼا یې نو ما او تا یو بل سره لازم او ملزم شو کچرې ته زما نه شوې او زه ستا
طرف ته روان شم بیا ورک شم چې تا ورکم حیوان شم چې تا وینم انسان شم دغه د غنی خان هغه نظم کې وای چې تا خپل کم بوستان شم دا د غنی خان نو غنی خان څه وای چې یاره نسبت د انسان اگر چې انسان کمزور دی اگر چې انسان جاهل دی په تیاره کې دی نو تیارې ته د رڼا ضرورت دی زما زه تیاره یم تیارې تک تور ساس کې ته د اسمانو او د ځمکې رڼا یې بیا په کار دی چې بس زما طلب او زما تک ستا طرف ته شي او تم ستا کرم ما طرف ته متوجه شي او ته د رنګونو سمندر یې بی حسابه نو زه د خوشحالۍ یو ساس کې یم چې د خوشحالۍ ساس کې یم نو ساس کې کوم ځای ته پرېوځي اسمان د سمندر نه چې باران اوچت چې خو سمندر لځي که نه نو زه ستا نه راغلی یم انا لله و انا الیه راجعون تاله به درځم نو زما چې ستا نه یعنی سمندر نه وریاز اوچته شوه نو که په سمندر د پاسه باران ورېږم نه په سمندر باندې هغه قطرې هغه څاڅکي سمندر ته ځي او که فرض که دا په غرونو باندې لاړې شي او په غرونو ورېږي نو سیندونه او خوړونه دا هم ځان سمندر ته وباسي نو نسبت زموږ د یو بل سره دی د یو بل نه بغیر گزاره نه کیږي خامخا لټون ضروری دی او ته ژوندون د کل ژوندون یې زه د مرګ لمحه ناکام سمندر ته د مستۍ یې زه یو مات او سوری جام ته د تمام ژوندون چې دی هغه زما له چې کوم ژوند تا را کړی دا به هله کاملېږي چې تا عمومم دا د الله یعنی غنی خان خپل ځان یعنی انسان حقیقت ښي بیا د الله انسان څه شی دی انسان خو د مرګ یو ناکامه لمحه ده ضعیف دی چې الله ورسره نه وي دی څه نه شي کولی زما عزتمندو زه ګورم د اخبارونو کې په سوشل میډیا کې که نه پرون وزیر و او د تکبر نه دا سر په دې سټ کې سر سریا اوسپنه وه ټیټېدی نه شو وزیر اعظم و بادشاه و نخرې وې چې لاکپ یې ولیدو نو بس داسې عجز چې سړي په زړه سوځي زه پوه شم چې وه یا الله دا هر څه ته یې ته چې د چا حفاظت کې داغه د وجود داغه د عزت داغه د مال نو تر کومې پورې او داغه د جان او داغه د روب او داغه د دبدبې چې کله تر کومې پورې ته حفاظت کې نو پردی خلق هغو ته ماچې او ټوپک نیولي او لکه دله چېرته څوک رانږدې نه شي خو چې کله ته د ده نه د حفاظت لار یعنی د ده نه د حفاظت لاس واخلی چې زه یې اوس حفاظت نه کوم نو دا کمې څوکۍ او کم فوجان او پولیس چې پې د حفاظت دپاره مامور شي وو هغه پې ورشي او ډس ډس وای راشه یا یې ولي او یا یې جیل ته بوځي ډېر بادشاهانو سره وزیرانو سره همدغه کېږي نو بادشاهانو د وزیرانو نه د دې نه خو دا ورک شوی دی د دې نه خو دا ایر شوی دی دومره په نشه کې په روب او په تکبر کې چې الله تیر شي نو بیا ورته الله ځان یادوي چې دا ته یې کوم زه یم ته خو د مرګ یو ناکامه لمحه یې چې کامیابي ونهشته او ژوندون څوک دی ژوندون زه یم الله ورته وایي ژوند زه ورکوم مړه ته څه شی ځکه نه وزیر وي ځکه نه بادشاه وي ځکه نه وزیر اعظم وي صدر وي چې په پانسیکی دی او وژنې دي او ګولۍ د نه وباسي نو ځان ترې بچ که نه دا خو ستا په حفاظت باندې ناست و ستا د کور مخې ته اوس ولې تا وژني نو غنی خان وایي چې دا د انسان کمزوري ده او د الله حقیقت څه دی هغه د ژوند کل ژوندون دی زموږ د ژوند تمام د ده تمامې ده د الله سره په لاس کې دي او د هغه په معیت کې دي انسان یو ناکام ترین لمحه ده د مرګ دی مري دی بچ پاتې کېدی نه شي چې الله ته د حفاظت لاس واخلي او سمندر ته د مستۍ یې اوس ته د مستۍ سمندر یې زه یو مات او سوری جام غنی خان ورته خپل نسبت ښایي الله ته چې الله بېشکه زما اوستا د ساخت په اعتبار سره نه شي کېدی د طاقت په اعتبار سره زموږ هیڅ څه سمون نه شي راتلی نو دا د الله سبحانه وتعالی سره یاري چې ده د انسان د انسان د ضعف د انسان د عجزۍ د ده د جهالت د دې ټولو صفاتو سره سره چې دی د الله سره یاري کوي او الله د ده نه د یارۍ چې کومه مطالبه کوي نو دا څه شوه دا داسې ده لکه میږی یا ماشی چې ده
حتی سره واده کوي ناممکن دي خو دلته کې غنی خان هغه ناممکنات په ممکناتو کې بدل کی ذکر چې ته د مستې سمندر یو زو یو مات او سورې جام ز جام یم اگر چې مات یم سورې یم خو جام یم کنه نو زستا د مینې کډک مینه کو ځان ستا د مینې نه لون خو بشم ضروری نه چې انسان د ډک شي زړه د ډک اوسي الله له د مینې الکه استاذ رکو مات او سورې دې د نفس او د خواهشاتو تقاضو سورې کړې دې او د وخت او د زمانه حالاتو نو هیڅ خبره نه ده ځان په دغې د مستې په د سمندر کې ډوب کا نو بس څه نه څه پورې ونښلي بیا غني خان په اخر کې وایي چې ستا په رحم ډېر نازېږم ځکه یم درته ګویانه د غلام ګیله هم واوره د سپوږمۍ او ستورو خانه یا الله ستا مینه رحم څه ته وایي مینې ته وایي نو ستا چې کومه مینه زما سره اگر چې زه ډېر کمزوری یم اگر چې زه ډېر ضعیف یم زه جاهل یم زه ناشکره یم زه بې قدره یم خو ستا چې کومه د مینې زما سره معامله ده نو په هغې زه ډېر نازېږم یو ماشوم دی دی ګرځېدی نشي ده ته څوک معلوم نه وي ده سره پیسې نشته دی دی پلار نیولی دی د لاس نه د بازار نه تېری د پلار جیب د پیسو ډک دی نو دی چې په څه باندې زړه ورځي یا کو د لوبو سیزونه یا کو د خوراک سیزونه یا کو د اغوستو سیزونه یا کو د څښاک سیزونه نو د ده دې مطالبه د چا نه کوي پلار ته وایي ماله دا واخله دا ولې دې پلار ته وایي دا واخله د پلار دته پاتې زما د پلار زما سره دونه مینه کوي چې زه چې څه غواړم ته دی به یې راله اخلي نو پلار یې ولې واخلي دغې ته رحم وایي زما عزتمندو نو غني خان الله سبحانه وتعالی ته په کم نظر ګوري دی الله ته د عاشق چې د الله په انسان باندې عاشق دی دی پې مین دی نو ځکه ورته وایي چې الله ستا په دقې مینه ته د انسان سره کې ډېر پې نازېږم خوشحالېږم پې او بے پروا شم پہ د گناہوں کو گناہوں نہ نم مشی داغین بے پروا شم چیزا ما زما رب زما سره ډیر امینه کای او بس چیزا وته یو پیرم چې معاف می کا نو ما به معاف کینو زکه یا الله زکه يم در ته گویا نه زکه ته تا لګیا یم او گویا نه يم ته چې بس زما سره د مینې معاملې دا چرته کټ نه کې پرې نه کې پرې نه دی او د غلام ګیله هم واوره د سپوږمۍ او ستورو خانه دا یو غلام دی یو کمزور انسان دی د ده ګیله د ده خبره هم واوره ګیله دا ده چې ته لوی یې بې حسابه طاقتور یې زه کمزوره یم زه ضعیف یم خو زما ستا نه علاوه بله څه لار نشته بغیر ستا نه زه پوره کېدی نه شم او ما او تا دا د یو بل سره لازم ملزوم یو نو د دقې د پاره زه ویم چې یا الله ته ما ځان ته راکاږه ته ما له خپل معیت نصیب کا د دې تمامو کمزورو سره نو اے د سپوږمۍ او د ستورو مالکا اے هغه ربا د سپوږمۍ او ستورو خانه مقصد دی چې اے د رڼاګانو مالکا اے هغه انسان اے هغه هسته یې چې انسان ته د رڼاګانو د ورکولو انتظام د ستورو د اسمانونو نه کړی هدایت او د دې نه پیغمبر هم راتلی شي پیغمبر زموږ سپوږمۍ ده او اصحاب کنجوم صحابه هم راتلی شي او ولیان هم راتلی شي ولیان او صحابه دا زموږ ستوري دي نو اے هغه ربا چا چې سپوږموله لکه په انسانانو کې سپوږمۍ پیدا کړي پیغمبران او هی هغه ربا چا چې انسانانو کې صحابه ستوري پیدا کړي لکه صحابه ولیان ته دا غوم یاري نو بس ما هم دا غو کې شامل کا ما هم په غو کې شامل کا او زما سره د دې ټولو کمزورو بس ثواب وکا چې تعالی درشم زما عزتمندو دا د غني خان کلام او کچې ستاسو خوښي نور ته وسه.